presc. Clap que yo confronto a cada caso que es de un doy luy a daro de calendar se tomar bande a vice da dona que quiere me de piato mo costó el tipo no la diva para dar hoy tipo a la voz que costó a de mi bol pa cama rocha calendar se o parte de Zumo ora sarnu tu pasano que este sendo yo le aspetta da un video. Ale keď mi adbiatu odbuduna na te donim dula. Pade khabar ora se je. No ma di te vet je da vi pa vas kao te ostasto da pokto da vi bor je svjeto kem te sedi mali. Če na nam di da khabaro ke da vi ka na mas. Da ta po zum ko le se ma da da. Zde pade ne da se da zuli sha pa da re da re te je. Zum da keď mi adbiat da Octa de bol pe bolă vrarecăște, ezali căbări toți. Ce dacă pândă poșesc că îi răpăl vasa toți. Dacă os poftă ale mi cam prânsiu, de bi da da. Nu ta să sună cu și sună pălă o sună, ale velom în plata să dăm sună cele că o să recave da eu mișin. O să amalișe călke să cu ala vasale ce că nu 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 mahke pindă că la mahke vi adă nu mahă plătite ce ai om. تو زمون دا مشن تاو سر با منزل که زمون دشو منزل نو خوبا بی اتا سنه که نت بختو عدبی بول دا پنزوب سکن پیچ از امخان ناگه چه امین ده باقی وقتی وار کرده بی چه دی سیکی ایجوکیشن و یا چیز سیکی دونه بر یا بول دی جول که مونگا پچه ممبران و راتر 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 شاہ سے بھون پچه کلندر مومن سے بھو تقی ملحق سے بھو پریشان خطب و نتال کش وانده باش وچه تا چشپن ناگه دغه شو په پسکولونو کې چې کوم دغه شو ورو دي نن چې زبیر اسد ستن د ټیک فوټبال په دغه کې یې سیټ کې یا تور سیمان سید ریبر سیب هم خبره وکړه دا کیسه چې وو دا منصوبه چې وو نو دا هم سردار امتیاز او اعظم خان ته په شوشنو ته نه دا وی نه تو جذبې پر خبره کوم نو څه ځای نه چې دغه چې نن څه شروع دي دا دغه خلکو کړی دي اوس دا وی دغه حال دی چې مونږ یو کانفرنسو که پا دغو که پا آرکایش که شاید تاس می پکه که افتخار سنسا سه باقی وقت گوانه رو دیر فقه کارونه کلی دی خود پختو دا پار علاقه کارونه که چه مونگه تا سمطاربا که چه دا پختو حیثیت دا عدبی بول حیثیت دون غرزه دلو چه اوی اغا تنخاگان نمیسه پس که تاس وای چه تنخاگان نیسه دا پار که تاس ساسم پا مخخا سارایی سه بو نوسو تو کسانو پکه پختو Дексинери Бастяка, Сардар Интиасен, повтора да ви борта, да гара олега че стасо, румбе кара пари да гара че тасо, да ви да, ени да дексинери че да, да не хатми дун ке се цвеле да лобат, деке неме неме тики рази, о неме неме эстелахат рази да де, но да тасо пакпале змовале да де, да към голи че ди, а да га мулазмин че ди, дила батам ха тасо. نو مونږ مې چې هر بزا خدای رضوی خبره ده ما ده ته ویلی مونږ نه یاد کې کلندر سے تقریم سے پریشان سے ډاکټر راجولی شاه او نور کسان پکې ده دغه شو ورو کړی دی دا ورخان دا اوس سیب دی هغه لګیا دی خو دا کارونه کی دا د لویو لویو ادارو دي د دې ځان نه ځان نه پراجکټ ښکاري نو هغوی خو بیا هم هغه خپل دغه تاسری ده هغه ټول څو کتابونه چې خو بیا اوی په دغه کې په سیونس کې په نیشنل سیونس کې په سیټي دغه خپل پیسې خوي هغه نه بچا وخت کې څه انټرست راته نو پاګې باندې کار روانو یک دم چې دا تل د پیسې دینا دې نه نو سلور پیسې دې پنځه پیسې دې تر ورسه نو بیا باندې دا څه بولې شو چې دا خرابه شلې یا پښتو دریاب بند کی یا پښتو د بی بول یا بول کو دې یو نوم کو دې د پښتو مفتنو یا د پښتو یو شناخت کو دې دا خبره دې په ورنټه حقیقت حقیقت دا دې اوس بیا اعظم خان دا غدا پاره چې په سیټی ته دا غکړې دا غدا پاره چې پی سی ونه نو دا غدا ریا په دا خبره دا خو کیدا شاید چې پته نشته ډیر مودې شو دا ریس خو دا کارونه روان دي او دا غدا پاره موږ لیکلې چې موږ په پیسې راکې او کروڑ روپیا ته موږ خپل منصوبې دا دې په دا کې دا کومه خبره کې په دې نه نیم فورم کې کیږي د ایوارد لپاره او د دې لپاره او د ادیبانو د دې لپاره د ښېګڼې لپاره
خو هغه چې نه کېږي په عملي شکل کې نه راځي حکومت سره خو څوک جګړې نه شي کولی اوس یې یو پی سي وان باندې کار شروع کړو زه دا خبره مخکې نه تاسو کولو غواړم څنګه چې اقبال حسین دغه چې د کانفرنس مقصد چې کوم دی ټول نوی مقصد خو دا دی چې دغه شی حل شي چېره خلک دا ذهني طور پر دغه کې قبول شي چې دا نوم کوم دی یا دا کار چې کوم شروع دی نو د دې لپاره مونږ هم دا به پکار دی چې زه بیا که په آخر کې ما دپاره وخت یا او څو منټې نو ښه دی چې په هغې کې مو بیا هم وایم کوم چې دا علیزلې مونږ هم شروع کړی دی دا ډاکټر راجولي شاه صاحب کړی دا د دې ماکې چې کومه ډایرکټر صاحب زلما شاهین هغوی چې دا شی دی یو ځای شي دا د رنګ او چې کوم صورتحال دی چاته چې په عملي طور باندې معلوم دی چې دغلته کې څه حالت دی یا څه کېږي یعنی بهتر کولو لپاره دا لومبی قدم پکار دا چې دا یو ځای شي او نوم چې دی پښتو کې علمي دی شي تشه پښتو دی شي پښتو څه نوم یې مرکز دی شي نو دا هغه دغه نشته هغه پکار دی چې دغه شناخت او دغه پېژندلو لپاره دغه شان څه شي چې خلکو پرې په ذهني طور باندې یا نفسیاتي طور یا کومه فضا خوره ده هغه پرې راټول شي نو د لومبانی مقصد دا دی بل د دې دغه نه د پښتو مونږ دغه ته راتل غواړو حقیقت پسند دی چې دا څه دغه نه یو چې په پاکستان کې د ټولو نه لغا یا په دې صبح کې د ټولو نه لوی کار کوم دا اداره د غوټې دا به په دې به مونږ بدام کوو دا به مونږ هغه سیزونه پنانس کول هم پکار دي هغه سیزونه ټاکل هم پکار دي هغه مقصدونه وړاندې کول پکار دي یا د هغې غوښتنې پکار دي چې څه ممکن وي دا نه چې د ټول یو نو څه بجټ کوم دی یو دا بل نشو دا خدای دې کی چې ځان کې پیسې بنو ها دا خبره ټیک ده چې د بیرونی خارجي ادارو نه یا ان جی اوز ما یا د یونیسکو نه دا چې دی دا د فتو جوړونه یې راځي چې کوم نه وکړي دا دې طرف ته پدل باندې زور ټول غواړي بل ته یو اداره په کوټه کې اکیډمي ادبیات هم ته پته ده چې هغه څه کوي هغه د خپل وس نه سیوا کوي او چې موږ لږ لکه څه راکې چې موږ پیدا تن خاګان کړو چې بل حال دار ده او یو خبره بل وزارت کول غواړم چې د کومې چې پرویشن سالي سعودي د پښتو په خلک یو باسي دا د مینې او دا په شوق د پاره دا څه په خوان پر وته رسالي لا وا ننګو ننګي الیو رهبرو دا میشنه نو ونجا د راتو منظم ادم سه چولې سوبره ډېرې شېبې ډېرې معلومات مې کړې